مجید یا وختونا کډیر سخشی وختونا کډیر سخشی نظریه بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو وختونا کډیر سخشی وختونا کډیر سخشی نظریه بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو وختونا کډیر سخشی من بیوحن پی مسلکا قائل بعد مذهبیو حنفیت کی بایوک لکا قائد بعد مذهبیو حنفیت کی بایوک لکا دشا ولی واللہ سیبا دشا ولی واللہ سیب مرتبہ بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو وختونا کډیر سخشی وختونا کډیر سخشی نظریه بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو تبلیغ دے کا جہاد دے ہم منوبہ سیاستا منوبہ طریقتا او منوبہ شریعتا منوبہ طریقتا او منوبہ شریعتا سلور دی سلسلیہ سلور دی سلسلیو سلسلہ بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو وختونا کډیر سخشی وختونا کډیر سخشی نظریه بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو پزیدہ امریکی با ممرکز عربستانوی دخولی نبی مشنا بمخخا پچشم جانوی دخولی نبی مشنا بمخخا پچشم جانوی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ جذبہ بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو وختونا کډیر سخشی وختونا کډیر سخشی نظریه بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو تعلق بعد اصحابو اہل بیتو سرمینا چمل دا صحابو با تل ساتو پخپل وینا چمل دا صحابو با تل ساتو پخپل وینا دمور عیش درا دمور عیش درا او هم کوسا بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو وختونا کډیر سخشی وختونا کډیر سخشی نظریه بن پریدو ملګر دیو بندیانو عقیده بن پریدو
زمنگ دا عقیده دا اصحاب دی تمام سوری دانن مسلمانانی پرنا لاری چگوری دانن مسلمانانی پرنا لاری چگوری درب درسی دعا درب درسی دو دا قافلہ بن پریدو ملگارو دیو بندیانو عقیدہ بن پریدو ملگارو دیو بندیانو عقیدہ بن پریدو وقتونا کڑیر سخشی وقتونا کڑیر سخشی نظریہ بن پریدو ملگارو دیو بندیانو عقیدہ بن پریدو عمل مو پا قرآن دے دا حدیثو پیروکاریو توحید زمنگ ایمان دے رسالتنا نہم زاریو توحید زمنگ ایمان دے رسالتنا منگ زاریو مکہ بن پریدو مکہ بن پریدو ہم مدینہ بن پریدو ملگار دیو بندیانو عقیدہ بن پریدو ملگار دیو بندیانو عقیدہ بن پریدو وقتونا کڑیر سخشی وقتونا کڑیر سخشی نظریہ بن پریدو ملگار دیو بندیانو عقیدہ بن پریدو ملگار دیو بندیانو عقیدہ بن پریدو